د افغانستان او ویسټ انډیز د ټیسټ ټوبو ورستوی جزئیات ته تاسو ته خره غلاستو هم ستړي مشي. ویسټ انډیز د افغانستان لوبډلې ته 308 منډې حد پټاک. د افغانستان او ویسټ انډیز ترمنځ په څلور ورځنۍ تمریناتي لوبه کې ویسټ انډیز د افغانستان لوبډلې ته د 308 منډو حد پټاک. نن د لوبې په دریمه ورځ هم ویسټ انډیز د غرمې تر ډوډۍ پورې توپوهانه ترسره کړه، چې په دوهمه پړۍ کې د ټولو لوبغړو په سوځېدو 209 منډې ترلاسه کړې او له دې سره افغان لوبډلې ته د 308 منډو حد پټاک. د ویسټ انډیز لپاره سینل امبرس 68 او روسټن چیس 55 منډې ترلاسه کړې. د افغانستان لوري حمزه هوتک 3، زیور رحمان اکبر او دولز دران 22، نجات مسعود او جوید احمدی یوه وکټه ترلاسه کړه. د یادولو ده چې ویسټ انډیز په خپله لومړۍ پړۍ کې 118 او افغانستان په خپله لومړنۍ پړۍ کې 158 منډې ترلاسه کړې وې. نن هم افغان لوبډلې د ویسټ انډیز چې 308 منډې حد پټاکه، ورپسې افغان لوبډلو لوبه پیل کړه چې افغان لوبډلې جوید احمدی په سپر له لس ورکړ، له هغې وروسته ابراهیم ځدران او همدارنګه احسان جنت ترمنځ ښه ملګرتیا ترسره شوه. ابراهیم په 18 منډو ناټوټ، همدارنګه احسان جنت 28 منډې ترلاسه کړې دي. اوس لوبه پای ته رسیدلې ده، سبا ته به دواړه احسان جنت ابراهیم ځدران به دغه لوبه پیل کوي. هیله ده چې دوی وړاندې ښه لوبه ترسره کړي د افغان لوبډلې لپاره.